أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناه غواړم د الله د شیطان رټلی شوینا. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانا او رحم کوونکی دی. الف لام میم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الف لام میم را دا د الله د کتاب آیاتونه دي او سچې ستاد رب د طرفنا پتا نازل شوی دي هغه بالکل حق دي لیکن ستاد قوم زیات خلک نه مني. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. هغه هم الله دی چې اسمانونه د داسې ذریعونو بغیر ودرول چې هغه ستاسو په نظر راشي. بیا هغه د خپل بادشاہي په تخت کې ناستو او نور او سپوږمۍ د یو قانون پابند جوړ کړل. د دې ټول نظام هر څه د یو مقرر وخت پورې چلیږي او خاص الله د دې ټولو کارونو تدبیر کوي. هغه نخي صفا بیانوي د پاره د دې چې تاسو د خپل رب سره د ملاقات کولو یقین وکړئ. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. او هم هغه دی چې د ځمکې خورا کړی دا پدې کې د غرونو میخونه خخ کړی دي او دریابونه پکې بهولې دي. هم هغه د هر قسم میوه جوړې پیدا کړی دي او هم هغه په ورځ باندې شپه خوروي. پدې ټول سيزونو کې لوی نخې دي د هغه خلکو لپاره چې هغه د غور فکر نه کار اخلي. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وګورئ پزمکه کې جدا جدا حصے دي چې د یو بل سره جخت لګېدلې دي. د انګورو باغونه دي، فصلونه دي، د کجورو ونې دي چې سپکی د یو بیخنا غړي راختلې دي او سو د یو بیخنا یو راختلې ده. ټول په یو قسم اوبو خړوبېږي لیکن مونږ په خوند کې څه بهتر جوړو او څه کمتر. په دې ټول سيزونو کې ډېر نخې دي د هغه خلکو لپاره چې هغوی د عقل نه کار اخلي. وَإِن تَعْجَبْ فَعَجَبٌ قَوْلُهُمْ أَإِذَا كُنَّا تُرَابًا أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ أُولَئِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ الْأَغْلَالُ
أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. اوس کو چریتو تعجب کوي نو د تعجب قابل خو د دې خلکو دا وینا ده چې کله مونږه مړ شو او خاور شو نو آیا بیا به د نوې سر نه را پیدا کیږو؟ دا هغه خلک دي چې د خپل رب سره کفر کړي دي. دا هغه خلک دي چې په سټونو کې پټي پرتی دي. دا دوزخیان دي او په دوزخ کې به همیشه اوسيږي. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. دا خلق د نیکۍ نه مخکي د بدۍ د پاره تلوار کوي، حالکه د دوی نه مخکي چې کم خلق په دې لار باندې تللی دي په هغه باندې د الله د عذاب عبرتناک مثالونه تیر شوي دي. حقیقت دا دی چې ستارب د خلکو د ظلمونو کولو باوجود دا غوي سره د معافی نه کار اخلي او دا هم حقیقت دی چې ستارب سخت عذاب ورکوونکی دی. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. د کوم خلکو چې ستاد خبري ملونو نه انکار کړي دي دوی وایي چې په دې سړي باندې د خپل رب د طرف نه سنخه ولي نازله نشوه. تو خو صرف خبردارون کیږي او د هر قوم د پاره یو لار خودون کې شته. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. الله د هر حاملې خزي د خېټ نه خبر دی، سچ پاغې کې جوړيږي داغه نه هم خبر دی او چې څو کمې زیاتې پاغې کې راځي داغه نه هم خبر دی. د هر څه د پاره داغه سره یو مقدار مقرر دی. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. هغه پپټ او پخکارا په هر څه باندې عالم دی. هغه لوی دی او په هر حال کې د اوچت شان خاوند دی. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. پتا سکی کوڅوک په زور خبري کوي او کو پرو او کو څوک د شپې په تیاره کې پټ شوی وي او کو د ورځې په رڼا کې روان وي داغه د پاره ټول یو شان دي. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. د هر سړي نه مخکي او ورستو داغو مقرر کړی شوی نگرانی فرښتې لګېدلې دي چې د الله په حکم داغو حفاظت کوي. حقیقت دا دی چې الله د یو قوم حالت تر هغه نه بدلوي تر څو چې هغوی په خپل صفاتونه نه بدلوي او کله چې الله په یو قوم باندې د مصیبت راوستلو فیصله وکړي نو بیا هغه د چا په واپس کېدو نشي واپس کېدی او نه د الله په مقابله کې د داسې قوم څوک مددګاران
او ملګری کې دي شي. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. هم هغه دی چې ستاسو مخې ته برېښنا ځلوي چې په لیدو ستاسو سره یره هم وي او امیدونه هم هغه دی چې د اوبو نه ډکې وریځې اوچتوي. ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. د وریځو ګرځار داغه د هم سره داغه پاکي بیانوي او فرښتې داغه د hebat نه رپیږي او داغه تسبیح بیانوي. هغه تندرونه را لېږي او اکثر دا تندرونه چې پچارا غوزول غواړي نو عین په داسې حالت کې پیرا غوزوي چې کله خلق د الله په باره کې جګړې کوي. واقعي چې داغه تدبیر ډېر زبردست دی. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. هم هغه ته आवाज کول په حق دي. پاتشوي هغه نوري هستياني چې دا خلق الله پرېږدي او هغه ته आवाजونه کوي نو هغه له د دعاګانو هیڅ جواب نشي ورکولای. هغه ته आवाज کول خدا سي لکه چې څوک د اوبو طرف ته لاسونه خارو کړي او درخواست ورته وکړي چې تاسو زما خلیل راشئ، حالکه اوبو هغه ورتلون کې ندي. هم دغه سي د کافرانو دعاګانې نور هیڅ ندي، بس یو خطا غشي دي. آیت سجدہ. وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَظِلَالُهُم بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ. هغه هم الله دی چې د ځمکې او د اسمانونو هر څیز ورته په خوخه او پناخوخه سجده کوي او د ټولو سيزونو سوري سحر او ماخام هغه ته تیږي. قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. د دوی نه تاسو کړه چې د اسمان او د ځمکې رب څوک دی؟ ورته وایا چې الله دی. بیا دوی ته وایا چې هر کله حقیقت دا دی نو آیا هغه تاسو پرې خو دو او داسې معبودان ځان لا کارساز جوړ کړ چې هغه په خپل هم د خپل ځان لپاره د نفع او نقصان اختیار نه لري. ورته وایا چې آیا ړون او سترګو والا برابر دي شي؟ آیا رڼا او تیارې یو شان وي؟ او کدا سندا نو آیا د دوی جوړو کړو شریکانو هم د الله په شان څه پیدا کړی دي چې داغه په وجہ په دوی باندې د تخلیق یعنی د پیدایش معاملہ شکمن شوا؟ ورته وایا د هر څه خالق صرف الله دی او هغه یو دی په ټول باندې غالب دی. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا
ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. الله د اسمان نا عبور اورولې او هر لخته او نالۍ د خپل اندازې مطابق دوبونه ډکی ډکی وبایدلې بیا چې کله سیلاب را پورته شو نو په سر باندې زګونه هم راغلل او هم دغه زګونه په هغه وسپنو باندې هم راځي کم چې خلک د کالو او لوخ وغیرہ جوړولو د پاره ولي کوي. په دې مثالونو سره الله د حق او د باطل معاملې واضح کوي چې کم زګ دی هغه الوزي او کم څه چې د انسانانو لپاره فائدمن دی هغه پزمکه کې پاتې کیږي. دغه شان الله په مثالونو سره خلق په خپل خبره پوهه کوي. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. کوم خلکو چې د خپل رب دعوت قبول کړو داغوی د پاره بهتري ده او چې دعوت قبول نکړو هغه کو چې د ځمکې د ټول دولت مالکان هم شي او دومره ورسره نور هم شامل کړي نو هغه به د الله د عذاب نه د بچ کېدو د پاره دا ټول هرڅو په فدیه کې ورکول ته تیار شي. دا هغه خلک دي چې بد حساب به ورسره کیږي او دا غوځي دوزخ دی او ډیر خراب ځای دی. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. آیا دا څنګه کې دي چې کم سړی ستاسو رب دا کتاب چې هغه پتا باندې نازل کړي دي حق بني او کم سړی چې د دې حقیقت د طرف نه وړاندې دي هغه ځوان یو شان شي. نصیحت خو بس د پوهې خاوندان قبلوي. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. او داوی کار داوی چې د الله سره خپل وعده پوره کوي هغه د مضبوطوالي نورستو نماتوي. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. داوی طریقه داوی چې الله د کوم رابطو برقرار ساتلو حکم کړی دی هغه برقرار ساتي. د خپل رب نه یریږي او د دې خبرې نه یره کوي چې حسینا سخت حساب ورسره وکړي شي. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. د هغوی حال داوی چې د خپل رب د رضا د پاره د صبر نه کار اخلي، مونږ قائموي، مونږ چې کم رزق ورکړي دي داغه نه پخکارا او پپټا خرج کوي او بدی په نیکۍ سره د فکوي. د آخرت کور هم د دې خلکو د پاره دی، یعنی داسې باغونه چې داغوی د همیشه اوسېدو ځای بوي. هغوی به ورته په خپل هم داخليږي او داغوی په پلرونو نیکونو کې او داغوی په خزو او داغوی په اولاد کې چې څوک صالحان دي هغوی به هم هلتا داغوی سره ځي. فرښتې به د هر طرف نه داغوی د استقبال د پاره راځي او هغوی ته بوایي چې په تاسو باندې سلامتیا ده. تاسو چې په دنیا کې د صبر نه کار واغستو نو داغه په وجا نن تاسو د دې مستحق شوی نو څومره خدای دا د آخرت کور. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. پاتشو هاغه خلق چې د الله وعده د مضبوطولو نه رستو ماتوي او هاغه رابطه پرې کوي د کوم د یوځای کولو چې الله حکم کړی دی او پزمکه کې فساد خوروي هغه د لعنت مستحق دي او داوی د پاره په آخرت کې ډېر خراب ځای دی. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. دا الله چې چاله خوخوي هغه له فراخه رزق ورکوي او چې چاله خوخوي هغه له محدود رزق ورکوي. دا خلق د دنیا په ژوند کې خوشاله دي، حالکه د دنیا ژوند د آخرت په مقابله کې هیڅ نه دی مگر لږ سامان دی. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. د کوم خلکو چې د محمد صلی الله علیه وسلم د رسالت منلو نه انکار کړي دي هغوی وایي په دې سړي باندې د خپل رب د طرف نه سنخه ولی نازله نشوه. ورته وایا چې الله سو غواړي هغه بیلاری کوي او هغه خپل ځان طرف ته د ورتلو لاره هغه چاته خي څوک چې داغه طرف ته رجوع کړي. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. هم دغه خلک دی هغوی چې د دې نبی صلی الله علیه وسلم دعوت منلې دي او داوی زړونو ته د الله په یاد سره اطمینان نصیب کیږي. واورئ خبردار شئ د الله یاد یو داسې څیز دی چې په هغه سره زړونو ته اطمینان نصیب کیږي. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. بیا چې کوم خلکو د حق دعوت ومنو او نیک عمل وکړو هغوی خنصیب دي او داوی د پاره خان جام دی. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك
ذلك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. اے نبی صلی الله علیه وسلم د دې شان سره مونږ ته د رسول په حیثیت لګلې یو داسې قوم ته چې مخکې ترې ډېر قومونه تیر شوي دي د پاره د دې چې ته دې خلکو ته هغه پیغام واوروي کم چې مونږه پتا باندې نازل کړي دي په دې حال کې چې دوی د خپل مهربان خدای نه انکاریان جوړ شوي دي دوی ته وایا چې هم هغه زما رب دی داغه نه بغیر بل څوک د عبادت لایق نشته هم پاغه باندې ما باور وکړه او هم هغه زما د پناه ځای دی. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. او صبح شوی وي کو یو داسې قران نازل کړي شوی وي چې داغه په طاقت سره غرونه روانې دلې یا زمکش لیدلې یا مړی د قبرونو راوتلې او خبرې کولې دغه شان نخي خودل خو سګران خبره نه ده بلکې ټول اختیارات د الله په لاس کې دي. آیا مؤمنان د اوسه پوری د کافرانو د غفتنی په جواب کې د سنخي د ظاهري دو په امید ناس دي او هغوی د دې په هیدلو نرستو نا امید نشو چې کو چری الله غفتله نو ټول انسانانو ته به هدایت کړي وي. کوم خلکو چې د الله سره د کفر طریقه اختیار کړی دا پاغوی باندې د خپل عملونو په وجا سنسو افت ضرور راځي یا دا غوی د کور خواته چرته نازلېږي. دا سلسله به هم دغه روانوي تر هغه پوري چې د الله د وعده وخت پوره شي. یقینا چې الله تخپل وعده خلاف نه کوي. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. تانه وړاندې هم په ډیرو پیغمبرانو پورې ټوکې شوې دي لیکن ما همیشه انکاریانو لا مهلت ورکړو او اخر می بیا راونیول. بیا ګورئ چې زما سزا څومره سخته وه. افمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. آیا نو هغه ذات چې د یو نفس په عمل باندې نظر ساتي داغه په مقابله کې دا بے باکی کیږي چې خلکو داغه سره څه شریکان جوړ کړی دي. اے نبی صلی الله علیه وسلم دوی ته وایا کچري واقعي هغه د الله خپل جوړ کړی شریکان دي نو لکشان نمونه واخلای چې هغه څوک دي. آیا تاسو الله ته د یوې داسي نوې خبري خبر ورکوي چې هغه ته په خپل ځمکه کې معلومه نه ده؟ آیا تاسو بس هغه خبرې کوي کوم چې مخلل راشي؟ حقیقت دا دی چې کوم خلکو د حقیقت منلو نه انکار کړي دي دا غوي د پاره خپل مکرونه خاصتخ کار کړی شوی دي
او هغوی د نیغې لارې نه منکړې شوي دي بیا چې الله څوک گمراهۍ ته ورغزار کړي نو داغه د پاره هیڅوک لار خودونکو نشته لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق د داسې خلکو د پاره د دنیا په ژوند کې عذاب دی او د آخرت عذاب د دین هم زیات سخت دی هیڅوک داسې نشته چې دوی د خدای نه بچ کړي مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار د الله نه د یریدونکو خلکو د پاره چې د کم جنت وعده شوی دا داغه شان داده چې لاندې تری نهرونه بهيږي داغه میوه همیشه دي او سوري لای زوال نشته دا انجام دی د متقینو خلکو او د حق نه د انکاریانو خلکو انجام داده چې داغوی د پاره د دوزخ ور دی والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضا قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب اے نبی صلی الله علیه وسلم کوم خلکو ته چې مونږه مخکې کتاب ورکړې وو هغه د دې کتاب نه کم چې مونږه پتا باندې نازل کړي دي خوشاله دي او په مختلفو ډلو کې څه خلک داسې هم دي چې د دې ځینې خبرې نه مني تو ورته صفا صفا وایا چې ما ته صرف د الله د بندګۍ حکم راکړې شوی دی او د دینه منکړې شویم چې څوک داغه سره شریک جوړ کړم نو په دې وجہ زه داغه طرف ته رابلل کوم او هم داغه طرف ته زما رجوع ده وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق د دې هدايت سره مونږه دا عربي فرمان پتا باندې نازل کړي دي اوس کچري ته د دې علم باوجود کم چې تا ته راغله دي د خلکو په خواهشاتو پسې لاړې نو د الله په مقابله کې نستا څوک ملګری او مددگار شته او نسوک تا داغونه بچ کولې شي ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب ستانه مخکې هم مونږه ډېر رسولان لېږلي دي او هغوی مو بال بچواله جوړ کړي وو او د یو رسول هم دا طاقت نه وو چې د الله د اجازت نه بغیر سو نخ خپل راوړي وي د هر دور د پاره یو کتاب دی يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده الكتاب الله چې سغواړي هغه ختموي او چې سغواړي هغه قائم لري الكتاب هم داغ سره دی وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ او اے نبی صلی الله علیه وسلم د کم بد انجام خبر چی مونږ د خلکو لور کوو داغه سه حصہ کومنګا ستا په ژوند کې تا ته اوخیو یا کو داغه دراتلو نه مخ کې مونږ ته پور تکړو
خو بهر حال ستا کار صرف پیغام رسول دی او حساب غستل زمون کار دی أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب آیا دا خلک ګوري نه چې مونږ په دې ځمکه باندې را روان یو او دا د هر طرف نه راتنګو الله حکومت کوي هیڅوک داغو په فیصلو باندې دوباره نظر اچون کې نشته او په حساب غستلو کې داغو وخت نه لګي وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار د دوی نه مخکي چې کم خلک تیر شوی دي هغه هم لوی تدبیرونه کړی دي لیکن اصلي فیصله کوونکې تدبیر خو ټول د الله په لاس کې دی هغه ته معلوم دی چې څوک څه کارونه کوي او ډیر ضربه دا د حق نه انکاریان وویني چې انجام با د چا خوي ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب دا انکاریان وای چې ته خود الله نه را لګلې ورته وایا زما او ستاسو په منځ کې د الله گواهی کافی ده او بیا د هر هغه سړي گواهی کافی ده چې هغه د آسماني کتاب علم لري